Ich bin Ahmad. Du bist Zianet. Wir sind glücklich. Ihr seid glücklich. راځئ چې نن په sein verb باندې خبرې وکړو چې په الماني ژبه کې sein کم ډول verb دی او سره څنګ کې د haben verb پر به هم خبرې کوو. په الماني ژبه کې د sein verb مونږ ته حالت راښيي، یعنی کله چې مونږ د حالت څرګندېدو په اړه بحث کوو نو هغې لپاره بیا مونږ د sein verb استعمالوو. که چیرې څوک د انګلیسي ژبې ګرامر سره بلد وي دغه sein verبونو ته په انګلیسي ژبه کې مونږ وایو to be verبونه. راځو د پرسنل پرونومن سره کوم ډول فعل یا کوم ډول ځان verb استعمالیږي په دې به اوس خبرې وکړو. پرسنل پرونومن لکه ich, du, sie, es ورسره څنګ کې wir, ihr او sie د دې لپاره سره رقم د ځان verb استعمالیږي. راځو چې اوس تاسو ته ووایم. په د ich لپاره د bin ځان verb استعمالیږي لکه ich bin Ahmad, ich bin Student. صحیح شوله؟ د دو لپاره د best سره رقم د best ځان verb استعمالیږي. du bist Ali، ته علي یې. du bist Fotograf، ته یو فوتوګرافر یې. یا du bist Lehrer، ته استاد یې. صحیح شوله؟ ورسره څنګ کې کله چې بیا مونږ د ایر خبرې کوو د زی او د اس خبرې کوو د دې لپاره بیا مونږ د ایست ځان verb استعمالو. صحیح ده؟ زه وایم چې هغه څوک دی؟ ته ماته وایې چې er ist Ali، هغه علي دی. دا ته زه بیا وایم چې هغه څوک ده؟ ته ماته وایې چې sie ist Lehrerin، هغه استاده ده. د wir لپاره مونږ د sind ځان verb استعمالو لکه زه وایم wir sind glücklich، مونږ خوشحاله یو. ګوره یو حالت تشریح کوي مونږ ته. د ihr لپاره مونږ د seid ځان verb استعمالو لکه زه وایم ihr seid glücklich، تاسو خوشحاله یاستئ. همدا ډول په اخره کې د sie لپاره مونږ بیا د sind ځان verb استعمالو لکه وایم sie sind meine Eltern، مطلب هغه زما والدین دي. راځو د haben وربونو پر راویته باندې مونږ خبرې کوو. د haben verb چې په پښتو ژبه کې ورته مونږ لرل هم وایو، لکه یو څیز ته لري یا زه لرم، د دې لپاره مونږ د haben verb استعمالوو. په انګلیسي ژبه کې دې ته to have verbs هم ویل کېږي ورته. راځو د پرسنل پرونومن سره کوم ډول د haben verb استعمالیږي، راځئ چې اوس هغه استعمال کوو ورسره. ich لپاره مونږ habe استعمالو لکه سره رقم وایم چې ich habe 2 Kinder، زه 2 ماشومان لرم. د du لپاره د hast haben verb استعمالیږي لکه زه وایم چې du hast schöne Augen، ته ښایسته سترګې لرې. د er sie او د es لپاره مونږ د hat haben verb استعمالو لکه زه وایم چې er hat ein Kuli، هغه یو قلم لري. یا زه وایم چې sie hat ein Bleistift، مطلب هغه یو دانه پنسل لري. صحیح شوله؟ ورسره څنګ کې بیا مونږ وایو د wir لپاره مونږ haben استعمالو لکه زه وایم چې wir haben kein Haus، مونږ کور نه. د ihr لپاره مونږ د habt haben verb استعمالو لکه زه تانه پوښتنه کوم چې آیا ته ماشومان لرې؟ سره کوم تانه پوښتنه کوم درته وایم چې habt ihr Kinder، مطلب تاسو ماشومان لرئ. او په اخره کې د sie لپاره مونږ بیا د haben verb استعمالو لکه د سره رقم وایم چې sie haben 2 Kinder، مطلب هغه 2 ماشومان لري. یا sie haben eine Tochter، هغه یو لور لري یا هغوی. کله چې موږ د هغوی په رابطه باندې خبرې